ومن قران زمن رسول دير قدر دان زمن رسول فنبيانك سردار لري الويشان زمن رسول فنبيانك سردار لري الويشان زمن رسول نرسيقي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمد آقا فزل ورقلي دي رحمانا دی خاتم د رسولانو گواهی د قرآن اولین و آخرین دی عجیب کل انسان محبت ور سر فرز دی په هر یو مسلمان لوالد ولد هر چانا دی لخبل نفس هم زانا. السلام علیکم درنو دوستانو، ستړي مشي په خیر اغلی. په دې هیله چې تاسو به ټول روغ جوړ استئ او د ژوند پر ټولو ناخوالو به برلاسي استئ. درنو دوستانو، خپرونه د نبوي ملغلرو ده او تاسو پکې د سنن ترمذی څخه د احادیثو درس اورئ. زه شوکت کمینیم او ډیر قدرمن شیخ صاحب شازمین تاسو ته دغه خپرونه وړاندې کوي. په دې هیله چې تر وروستیو شیبو ورسره پاتې شئ. شیخ صاحب خیر اغلی. شکریا، ډیر مننه. الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. بما جاء ان المؤمن ياكل في معن واحد، دا بل باب دي دول سنن ترمذي. غرض امام ترمذي د ترجمه الباب نه دا مسله ثابتي چې مسلمان او مؤمن اغب خوراك کم کوي، باقي بقناعت او صبر وي، ډیر خوراک نه به مسلمان او مؤمن ځان ساتي. با ماجا باب د بندې دي چې راځي ان المؤمنه یقین مؤمن یا کولو خوراک په میعن واحد په یو کلمه کې. د دې نه مراد کمواله د طعام او د خوراک مراد ده. مسلمان به فل خوراک باندې صبر کوي او قناعت به کوي. و به قال حدثنا محمد بشار، امام ترمذی نقل کوي د محمد بشار نه، چې د امام ترمذی استاد ابن حدیث کې محمد بشار اغه نقل کې دی ابن سعید نو، اغه نقل کې دی عبید الله نو، اغه نقل کې دی نافی نو، نافی نقل کې دی عبد الله بن عمر نو، او عبد الله بن عمر روایت نقل کې دی رسول الله نو. رسول الله فرمایي چې الکافر یاکلو فی سبعه امعاء، کافر خوراک کوي په کلمو کې. مراد دې نه ده چې کافر ډیر خوراک کوي. والمؤمن یاکلو فی معن واحد، او مؤمن چې دی خوراک کوي په کلمو کې. امام ترمذی وی چې د حدیث حسن او صحیح دی. په دې باب کې راوي د ابو هريره او د ابي سعید نو، د ابو نظر نو، او د ابي موسی نو، او د جه جاهل غفارینا، او د میمنو رضی الله عنه او د عبد الله بن عمر نه. او به قال حدثنا اسحاق بن موسى، امام ترمذی بر روایت نقل کړي چې په دې حدیث کې او په دې روایت کې د امام ترمذی استاد اسحاق بن موسى نقل کړي، د معن نقل کړي، د مالک نو مالک نقل کړي، د سهيل بن صالح نه، او سهيل نقل کړي، د خپل فلار ابو صالح نه، وغه نقل کړي د ابو هريره رضی الله عنه، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم ضاف حذيف کافر، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملما شو کافر، یو کافر او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مل مشو حکم کو هغه د پا رسول الله صلی الله علیه وسلم بشاتین پيو پزی سره چې داوله اوله شي په حلبت اوله شل شولا په شریبه هغه اسکل ثم اخرى به رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړو چې بلا بزا او چلی اوله شي په حلبت اوله شل شولا په شریبه هغه اسکل ثم اخرى به حکم کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم په بلی چلی سره داوله اوله شي بس هغه اوله شل هغه اسکل حتا شریبا حلابا سبع شیاهن دو بزو شدو اغا اسکل سم اصبح من الغد بی سبا کو دغی کس اسلامی راوڑلو چکر سبا دو اسلام راوڑو حکم قدد پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشاتین پا لشرو دو یو بزی سر پا حلیبت اغا ولی شلی شولا پا شلی با حلابا ها او شدید اغی اسکل سم امر له بی اخرى بی حکم که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغد پا را پا بلی بزی لشرو سره فلم یستتیم ماها پوره نکلل سکل د شدو د اغي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل المؤمن مؤمن یشربو سکل کی په میعن واحد په یو کلمه کې، کافر سکل کی په وو کلمه کې. مراد دې نه داده چې مسلمان له خوراکي او کافر ډیر خوراکي. امام ترمذی وی چې دا حدیث حسن او صحیح غریب دی. با ما جاء فی طعام الواحد فی الاثنین، دا بل باب دی. دې باب مقصد داده چې طعام او خوراک د یو کس د دوه کسانو لپاره کافي کیږي. مثلا یو خوراک د یو کس لپاره تیار پلی شوی دی،
نه هغه د لږ شان ته وخوري نه د بل کس ورسره هم کار کیږي. نه طعام د یو کس دا پوره کیږي ډالره چې لږ لږ خوراک وکړي د یو کس خوراک دی، خو لیکن چې هغه لږ لږ خوراک وکړي نه هغه د دو کسم دپاره هم کفایت او پورهوالی کوي. وبه قال حدثنا الانصاري حدثنا معن حدثنا مالك امام ترمذی دا حدیث نقل کړي د انصاری نه او هغه نقل کړي د معن ما نقل کړي د مالک نه وها حدثنا قتیبه د بل سند دی. امام ترمذی روایت کړي د قتیبه نه نقل کړي د مالک نه، مالک نقل کړي د ابو زیناد نه، هغه نقل کړي د عرج نه، عرج نقل کړي د ابو هرره نه. قال ابو هرره رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی طعام الاثنين، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي طعام الاثنين، طعام د دوه کسانو کافی ثلاث، درې کسان د فار پوره او کافی دی، او طعام د درې کسانو د سرور کسانو لپاره پوره کیږي. په دې باب کې روایت دی د عبد الله بن عمر او د جابر نه. امام ترمذی چې دا حدیث حسن او صحیح دی، وروا جابر روایت کړی دی جابر ابن عمر د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا روایت، طعام الواحد خوراک دی وکس یک فل اسنین کافی کیږي دولره، او طعام الاثنين طعام د دو کسانو کافی کیږي سلوره، او طعام الاربعه او طعام د سلوره کافی کیږي اتولره. خوراک د یو کس دو کسانو لپاره کفایت کوي، لګ لګ دی خوري، صبر دی وکي، قناعت دی وکي، او طعام د دو کسان کفایت کوي سلور لره، او طعام او خوراک د سلور کسانو کفایت کوي اتو لره. سلور کسان د پاره طعام تیر کړل شوی دی، نه چې لګ لګ اخري او کم اخري، نه د اتو کسانو کار ور باندې او گزار ور باندې کیږي. په دې باب کې روایت دی د محمد ابن محمد ابن بشار نه، امام ترمذی نقل کړي د محمد ابن بشار نه، غیر کړي د عبدالرحمن ابن مهدی نه، غیر کړي د سفیان نه، سفیان نقل کړي د عمش نه، عمش روایت کړي د ابو سفیان نه، ابو سفیان روایت کړي د جابر نه، غیر کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. بهذا د قسم روایت با ما جاء فی اکل الجراد، دا بل باب دی با مقصد دا دی چې خوراک د ملحانو دا جایز دی بغیر د ذبح نه. اغه ملحان چې اغه غټ غټ ملحان وي او اغه کې غوخه موجود وي دا خوراک جایز دی، ځکه مخکنی دور کې داسې ملخانو چې هغه به د چمچن قرته برابر، د کوترې برابر، د چمچنې برابر، او هغې کې به غوخه موجود وه، نو د هغې خوراک چې کوم دی د ځاڼی قرته برابر به و، نو د هغې خوراک جایز دی بغیر د ذبح نه جایز دی، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه و رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو دا خوړلی دي. نو ملخان غوښه حلاله ده. با ما جاء فی اکل الجراد باب دویم داسې راغلی په خوراک د ملخانو کې، وبه قال حدثنا عبد المنین حدثنا سفیان عن ابی یعفور عبدی عن عبد الله بن اوفا، امام ترمذی نقل کړي د احمد بن منین نقل کړي د سفیان، سفیان نقل کړي د ابو یعفور عبدینا، هغه نقل کړي د عبد الله بن اوفانا انه سئل، دغه تفوس غل شان الجراد په اړه د ملخانو کې چې د ملخانو غو حلاله ده که حرامه، فقال او فرمایل عزوت ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ست عدوات، و ما در رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې شپږ غزوات کړی دی، او دغه سر بشپ غزواتو کې ځک شریک شوی اومه، ناکل جرادا من بم ملخان خوړل. حاکه د قرنګ نقل کړي سفیان عینا د ابو یعفور نا د حدیث، وقال ست غزوات شپږ غزاګانو کې، وروا سفیان ثوری نقل کړي سفیان ثوری نور کسانو د ابي یعفور نا د حدیث، وقال سبع غزوات ایو کی راضی چې او غزواتو کې زد پیغمبر سره شریک شوی ما، او ما په غزواتو کې د پیغمبر سره برخه اخیستلې ده. په دې باب کې روایت دی د عبدالرحمن عمر او د جابر نا، امام ترمذی چې د حدیث حسن او صحیح دی، ابو یعفور نوم د د واقد او د تا وقدان هم وي، ابو یعفور بلیو ابو یعفور هم دی په دې نوم باندې چې داغه نوم دی عبدالرحمن عبید بن نسطاس. وبه قال حدثنا محمد بن غیلان، امام ترمذی دا روایت کوي د محمد غیلان نه، هغه روایت کوي د ابو احمد او والمؤمل او د مؤمل نه، هغه دوړه روایت کوي د سفیان نه، هغه نقل کوي د ابو یعفور نه، هغه نقل کوي د ابن اوفا نه، قال ابن اوفاوي غزونا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم غزوات، منغا شریک شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزاګانو کې، ناکل الجرادا چې موږ به ملخان خوړلو. وروا شعبه هذا الحديث، روایت کړی د شعبه دا حدیث د ابن اوفانا، ابن اوفاوي قال وي غزونا منغا شریک شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزواتو کې، ناکل الجرادا موږ به ملخان خوړلو. حدثنا بذلك دا حديث بين كرد محمد بشار اگر وكيد محمد جعفرنا هر كريد شعبنا بهذا دقرنگي بما جاء في اكل لحوم الجلالة والبانها.
غرض د امام ترمذی د ترجمه الباب نه داله اغه ساروی اغه حیوان چې هغه ګندګی خوري او داغه اکثر خوراک د ګندګی لکه چرګه ده ګړه ده بده ده غوا ده او داغه خوراک ګنده ده ګندګی خوري ګنده موازعو کې ګرځي او داغه خوراک ډیران کې ګرځي د انسان ګندګی خوري دارنګ مرداري خوري نه داغه غوها حلال نه ده تر هغه پورې چې هغه پاک خوراک شروع کړي نه یو چرګه ده هغه ډیران کې ګرځي او د انسانانو ګندګی خوري نه داغه غوها حلال نه ده الب حلاليږي چې هغه پاک خوراک وکي د دې وجنه علماو د لیکي چرګه به درې ورځې کور کې ایثار کړل شي درې ورځې به کور کې ایثار کړل شي او هغه به پاک غذا او پاک خوراک ورکړل شي نو به به هغه رستو حلاليږي دا رنګي غوا دا هغه ګنده خوراک کړی دی مردار خوراک کړی دی نو هغه به سولېخ ورځې په کور کې ایثار کړل شي او هغه به پاک او خیسته خوراک ورکړل شي او به دا غي نورستو به هغه ذبح کړل شي او هغه به الاره کړل شي دا رنګي هغه ساروي چې ګندګي خوري نه داغي شوه استعمال او داغي د شروع خوراک هم جائز نه دي با ما جاء فی اللحم الجلاله باب دې په وینداز کې شرالي په خوراک د غوخي د جلاله حیوان کې جلاله هغه حیوان دی چې ګندګي خوري او البالها او په بار د شدو داغي کې امام ترمذی دا روایت کوي د حناد ناغه نقل کوي د عبدانه ناغه نقل کوي د محمد بن اسحاق نه اگر نقل کوي د ابن ابي نجيح ناغه نقل کوي د مجاهد نه مجاهد نقل کوي د عبد الله بن عمر نه قال عبد الله بن عمر وی نه رسول الله صلی الله علیه وسلم من کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم عن اكل الجلاله دي د خوراک د غوخي د اغه حیوان نه چا ګندګي خوري او البانه او د شذو دا غینه په دې باب کې روایت دي د عبد الله بن عباس نه امام ترمذی وی چې دا حدیث حسن او غریب دي نقل کړی د سفیان الثوری د ابن ابي نجيح نه اغه نقل کړی د مجاهد نه مجاهد نقل کړی د نبی صلی الله علیه وسلم مرسلا له وبي قال حدثنا ابن بشار امام ترمذی دا بر روایت نقل کړي شروعت کړی د مونږه تا او بیان کړی د مونږ ته مون بشار اغه نقل کړی د معاذ ابن هشام نه اغه چې حدیث بیان کړی ما ته پلار زما اغه نقل کړی د قتاده نو قتاده نقل کړی د اکرمه نو اکرمه نقل کړی د عبد الله ابن عباس نه ان نبی صلی الله علیه وسلم نهى عن المجسمه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی دا د مجسمه نه مجسمه دا منع یو حیوان دی اغه او تړلې شي او اغه به هدف او نشانه او ګرځولې شي او به ویشتلې شي او مړ شي نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دینه منع کړی دا چې حیوان هدف او نشانه مګر دوی او پاغه باندې ډز کوي او غوژنې وعن لبن الجلاله او د شدو د جلاله حیوان وعن شرب مما فی السقاء د سکلو د خلی د مشکزی نه د مشکزی په خله باندې ته خلق دی او د اغنه او براخکاږي اوس کې نه دا جائز نه دا رسول الله چې من کړی دا دانه هیت ادیبن دا ځکه مشکزه غټوي او ته دا په خله باندې خله کې دی او ځان ته راړې نه کې دی چې اغه تا باندې راوړی او استاد جامع او استاد بدن ټول لون کې قال محمد بشار محمد بشاروي چې حدثنا ابن ابي حدیث بیان کړی ما ته ابن لار زمان اغه نقل کوي د سعید ابنی عروبنا اغه نقل کوي د قتادن او قتادن اقر کوي د اکرمن او اکرمن نقل کوي د عبد الله ابن عباس نقل کوي د نبی صلی الله علیه وسلم نه خو بشان د حدیث چدا دي حسن سعید په دی باب کروي د عبد الله ابن عمرنا با ما جاء فی اکل الدجاجه د حدیث سند اصل کې داسې دي چې حدثنا مشار حدثنا معاذ ابن هشام معاذ ابن هشام فرمای حدیث بیان کړل ما ته ابن ابي عدين حدیث بیان کړل ما ته ابن عدي اغه نقل کړي د قتاده نو قتاده نقل کړي د اکرمه نو اکرمه نقل کړي د عبد الله ابن عباس نو قال محمد بشار وی چې حدثنا ابن ابي عدين حدیث بیان کړل ما ته ابن ابي عدي اغه نقل کړي د سيد ابن عربان نه کړي د قتاده نو قتاده نقل کړي د اکرمه نو نقل کړي د عبد الله ابن عباس نه اغه نقل کړي د نبي صلی الله عليه وسلم نه هوا دا حدیث حسن او سيد ابن باب کروي د عبد الله ابن عمر نه با ما جاء في اكل الدجاجه چرګ خوراک جائز دی چرګ او د چرګ دغه خوراک جائز دی خو شرط بدوي چې هغه ګندګي نه خوري کله چې هغه چرګ ګندګي خوري په ګندګي خوراک داغه دی او اکثره یې خوري نه د خوراک علما مکرو ګڼل دي هغه چرګ چې هغه له ګنده خوراک ورکړل شي نه دغه خوراک نه هم علما من کړی دا قول عل الکراحت کړی دی چې دا مکروه دی کم چرګ چې هغه له ګنده خوراک ورکړل شي مثلا یو چرګ دی چې په باندې دمی مصبوحه اوخړل شي
یا هغه ته خنزیر غوښه ورکړلی شي یا هغه په ګنده خوراک باندې هغه لوی کړلی شي، نو د هغه د خوراک نه ځان ساتل پکار دی. علما قول کوي چې دا مکروه دی، او هر کله چې ګنده خوراک وته نه دی ورکړلی شوی نو دای خوراک بالکل جائز دی، هیڅ قسم کراحت پکې نشته. با ما جا فغلی د جاجا باب دی بنده چراغلی دی په خوراک د چرګ کی او د چرګ کی. وبي قال حدثنا زید بن احزم، امام ترمذی روایت کوي د زید بن احزم نه غره کوي د ابو قتیبه نه غره کوي د ابي العوام نه هغه نقل کوي د قتاده نه او قتاده نقل کوي د زحدم جرمی نه. قال داوی د حل تو زدایل چم په ابي موسی باندې و یا کړو د جاجتن او د چرګ خوړله فقال غل نزدې شه خورا فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذكما رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكله شأغا جر خوڑا لدي. هذا حديث ناسن وقد روي هذا حديث نقشو دا حديث من غير وجن فنور تري قصر دا زحدم جرمنا ولا نعرفه نفجن دي لرم مگر دا حديث دا زحدم نا. أبو العوام نم دا دي دي عمران القطان. وبي قال حدثنا حناد وحدثنا وكينا سفيان ايوبا، امام ترمذي نقل كيد حنادنا اغه نقل كيد وكينا وكينا كيد سفيان لا سفيان نقل كيد ايوبنا اغه نقل كيد ابو قلابنا ابو قلاب نقل كيد زهدمنا اغه نقل كيد ابي موسى نا. قال ابو موسى الشعري فرمي رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما ويد رسول الله صلى الله عليه وسلم ياكل احمد دجاجين چ خوړل غخد چرغم. وفي الحديث كلام اكثر من هذا، اب دې حدیث کې تفصیل راغلی دی. امام ترمذی وایي چې دا حدیث حسن او صحیح دی. وقد روا ابو سختیانی یو روایت کړی، ابو سختیانی دا حدیث د قاسم تمیمی نه هغه نقل کړي، د ابو قلابه نه ابو قلابه نقل کړي، د زهدم جرمی نه. با ما جاء فی اکل الحباره، مقصد الباب دا دی چې خوراک د زانی د جایز دی او زانی حلال دی او دغه غوخه خوړلی شي. باب دې په بیان دغه څه اشاره دي په خوراک د غوښې د زاڼي کې. و بي قال حدثنا فضل بن سهل اعرج البغدادي، یو امام ترمذي روایت نقل کوي د فضل بن سهل اعرج البغدادي نه هغه روایت نقل کوي د ابراهيم بن عبد الرحمن مهدي نه هغه نقل کوي د عمر بن سفينه نه هغه نقل کوي د خپل فلار نه فلار دغه نقل کوي انجه دي هدي نکد دنه. قال دوي اكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، و ما اخره د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره لحم حباره وخه د خباره د زانی نه سفینه وی چې دا پلار د عمر دی او نیک راضی د ابراهیم نه هغه وی چې ما اخره د رسول الله صلی الله علیه وسلم لحم حباره وخه د زانی د حدیث غریب دینه په جنو مگر په دې سن سره ابراهیم بن عمر ابن سفینه روایت کړی دا اغینه ابن ابي فدیق ويقول اغوی روا عنه چروی نقل کړی دی د اغینا ابن ابي فدیق ويقول اغوی بره ابن عمر ابن سبینا. با ما جاء فی اکل الشواء، اوری تشوی غوخه چې پسکرو باندې اغه وری تکړلی شي ندای خوراک جائز دی. وبی قال حدثنا حسن محمد الزعفرانی، امام ترمذی حدیث نقل کړی د حسن محمد الزعفرانی نه اغه نقل کړی د حجاج بن محمد نه. قال حجاج ابن محمد وی قال ابن جریج، ولید ابن جریج اخبرنی خبر را کړی ما تا محمد ابن یوسف ان عطا ابن یسار، چې عطا ابن یسار اخبره خبر ورکړی دیتا ان ام سلمہ، ام سلمہ اخبرته خبر ورکړی دیتا انها قربت چې دی ام سلمہ نزدې رسول الله صلی الله علیه وسلم تا جنبن مشویا اڑخ د بزی مشوی ان چا ورت کړی شو او فاکل منه خوراک او کو دا غی نه نبی صلی الله علیه وسلم کامل صلات به مانزه د پاسې د یو اڑخ د چیری او د بزی ام سلمہ رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ورنږدې کو او هغه په سرکوټو باندې پخ کړی او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غی نه خوراک وکړلو. ثم کامل صلاتین به پاز رسول الله صلی الله علیه وسلم مانزه تا و ما توضا د سونو کړلو. ندیره برم مسله دا هم راو ترا کمشه چې په اور باندې پوکړلې شي او سړی اخري نه داغه نه او دس کول واجب او فرض ندی. البته علما قول علی الاستحباب کړی دی چې مستحب ده. په دې باب کې روایت دی د عبد الله ابن حارث نه او د مغیره نه او د ابو رافع نه. امام ترمذی و چې دا حدیث حسن او صحیح غریب دی په دې سند سره. با ما جاء فی کراهیت الاکل متکیانا، دا آداب ذکر کوي، ادب دا دی چې مسلمان او مؤمن خوراک په تکی باندې اونې کی بالغ ته تکه والده او خوراک دینه کوي
یا پلاس باندې تکیه دغه لګولې دا خوراک دینه کوي. ابو سلیمان خطابی هغه وی چې په یوه په ترشک باندې ناس ته خوراک کوي دا هم په تکیه کې راځي. خدا دا هغه خپل رائے او تحقیق دی. با ما جا باب دې په وند رزق شراغلی دی مکروه دې خوراک او په تکیه باندې. وبي قال حدثنا قتيبه حدثنا شريك عن علي بن اقمر. امام ترمذي وای چې مده حدیث بن کړی قتيبه هغه نقل کړي د شريك نه نقل کړي د علي بن اقمر نه هغه روایت کړي د ابو جحيفه نه. قال ابو جحيفه وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اما انا هر چ زیما فرا کر متکیانا خوراک نکم پتکی سرا خوراک نکم متکی ان پداس حال کی چیز تکی لگون کی ما بالختا یا بستریتا تکی لگولی وی یو شخص او خوراکی ندا منہی نهودی و دا منہ دی پا دی باب کی روی دی دا علینا او دا عبداللہ ابن عباس نا امام ترمیزی وچی دا حدیث سنو سید دی نی پیجر رو منگ دی حدیث لارا منگ دا حدیث دا علی بن اقمار نا و روا دا کری ابن ابی زائدہ تا رویت کری ذکر ابن ابی زائدہ سفیان ابن سعید او نور کسارو دا علی ابن اقمار نا دا حدیث رویت کری شعبہ اغانا بکی دا سفیان سورینا دا حدیث اغانا بکی دا علی ابن اقمار نا با ما جاء پی حب النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحلوى والعسل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا با مقصد دا دی چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوک شیر دیر خوخو او شاد با رسول الله صلی الله علیه و آله ډیر خړل او ډیر ډیر خوخو هم وو. رسول الله صلی الله علیه و آله با محبت او مینه ساتله د خوښی سره او د شاتو سره. ندی دیو جنا چې وسړې شاد سرمینه محبت ساتي په دیو جمن چې رسول الله محبت ساتله یا د خوښی سره محبت ساتي په دیو جو باندې چې رسول الله سرمینه محبت نه پدې کې انسان ته الله اجر او ثواب هم ورکړي. با ما جاء بعد بین دا سکرال دی پی حب نبی صلیم پا محبت او مین ساتلو دا رسول اللہ صلیم الحال و آد خوکشی سرا والعصر و دا شاد سرا. و بی قال حدثنا سلم دیم شبیب. امام ترمیزی روین نقل که دا سلم دیم شبیب نا او دا محمد بن غیلان نا او دا احمد ابراهیم دوریتی نا دیو نقل که دا ابو اسامه نا او با مسابه رقل که دا حشام بن عروه نا او حشام بن خلقي د خپل پلار عروه نا غنه قید عشر جننا. قالت عائشه وی کان النبي صلى الله عليه وسلم او پیغمبره يحب الحلوى خو خوله بي خوش زلا والعسل او شات ولرا. رسول الله صلى الله عليه وسلم خوښ شي او شات خو خوله. امام ترمذي چې د حدیث حسن او سي او غریب دي وقد رواه روایت کړی دی د حدیث علي بن مسعر د هشام ابن عروه نا په دې حدیث کې کلام دي اکثر من هاذا په دې حدیث کې ډیر تفصیل راغلي دي. با ما جاء پی اکسار المرقتی غرض د امام ترمذی د ترجمه الباب نه ده ده شکل مسلمان او مؤمن شوروا پخی او خوروا پخین په کار ده چې او په کریری کی د لپاره چې د گاونډي کار هم وکړل شي. نو مسلمان او مؤمن د فرض ضروری ده چې د گاونډي لحاظ بکیو کی واخه راوړ د کورته شوروا پخی خوروا پخی نو یو سمسی دو سمسی د پکې زیات واچي د دې لپاره چې د به هم وکړل شي او د گاونډي د هغه به هم وکړل شي. نه غوهه کې اوبه اچول دا پکار دي مسلمان د لپاره د لپاره د گاونډي. با ما جا اباب د بنا چرای دي پک ساری مرقه په ډیر والی د شوروا او د خوروا کې چې شوروا او خوروا ډیره پخه کا او دې کې زیادت وکا. و بي قال حدثنا محمد بن عمر علي بن المقدمي. امام ترمذي دار روایت نقل کوي د محمد د چزوی د عمر ابن علی مقدمی اغه روایت کوي د مسلم ابراهیم اغه روایت کوي د محمد ابن فزانه اغه نقل کوي د محمد ابن فزانه اغه روایت کړی دی او اغه روایت کوي د علقمه ابن عبد الله مزینی نه او علقمه ابن عبد الله مزینی روایت کوي د خپل پلار نه. قال داوی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذ اشترى احدکم لحما کله چوالیو کستا سونه غوخه فلیکسر مرقته پای کې دې شروع زیات واچي شروع دي زیات واچي فإن لم يجد لحمًا کچرت دا نمومي غوخه اصاب مرقتن وبرسيږي شروع تا او هو احد اللحمين او دا شروع هم یو قسم غوخه ده. په دې باب کې روایت ده ابو ذر نه. امام ترمذي چې دا حدیث غریب دي نه پېژنه مگر په دې سنه سره چې روایت کړی د محمد الفضا هو المعبر چغ تعبیر استون کې د خوب محمد فضا تعبیر د خوب استره وقد تکلم او کلام کړل په اړه د دې کې سلیمان ابن حرب سلیمان ابن حرب په دې باندې کلام کړل دي چې دا ضعیف دي او دا کمزوري راوي دي.
وعلقمه تو علقمه دا ورور دی د بکر بن عبد الله مزینی نو دلته کې په سند کې علقمه راغلی دی نو مراد دی نه دا ورور دی د بکر بن عبد الله مزینی او بي قال حدثنا حسين بن علي بن اسود البغدادي امام ترمذي حديث نقل کوي د حسين بن علي بن اسود البغدادي نه اغه نقل کوي د عمرو بن محمد بن عن قزنه اغه روایت کوي د اسرائيل نه اغه نقل کوي د صالح بن رستم ابو عامر هزار نه اغه نقل کوي د ابو عمران جوني نه اغه نقل کوي د عبد الله بن صامت نه او عبد الله بن صامت روایت کوي د ابو ذر نه قال ابو ذر وی چې رسول الله سلام فرمایلی دي لا يحقرن احدكم شيئا سپد دینګنی یو کستا سو شيئا یوسزلرا من المعروف د خېګړې د احسان کولو د گاونډینا مثلا دا دا چې گاونډی تا ته یو معمولی شرا اولیګو معمولی شه د تر اولیګو او هغه کور کې پخکړې دي او خېګړې د احسان د سره وکړلو نیکی د سره وکړلا نه بدی مګړا بدی مګړا لا يحقرن احدكم شيئا مسبق دنه غړیو کستا سو شيئا سیز لا من المعروف دنه کینا مطلب دا دی چې معمولی نیکی معمولی شی یو کستا دی ورکړلو نه داس په مګړنه ځکه الله پکې اجر سو ورکي و ان لم يجد او کو دا نمومي چا سره خېګړ نشي کوله چا سره احسان نشي کوله نو فل يلقى اخاه ملاو دي شرور قل مسلمان سرا بوجهن طريقين پکلاو تندي باندي مطلب دا دي چې د مسلمان سره خېګړه کوا خو خېګړې وس دي نکیږي نه دا سره پکلاو تندي باندې ملاويګا پکلاو تندي باندې دورون مسلمان سره ملاو شه وای زه شتري ته رحمن کړ چې توالي غوا او طبخت قدرن یا پخې دیګو نه فاکثر مرقته زیات کپاغ کی شروع وغرف لجارکا اولیگا یو لپ شروع خپل گاونډی تداغینا امام ترمذی وچ دادی حسن او صحیح نقل کړل دی شعبہ د ابي عمران جونینا هغه وچ دادی حسن او صحیح دی با ما جاء په فضل سرید امام ترمذی مقصد دادی چې ما ته ډوړی دا غره افضل ده نو فضیلت ذکر کوي د ماته ډوړی چکه شروع په حق لري شي او پاغه کې دا ډوړی ماته کړلې شي نه دا خوندم ډیر را پری دی او لذیذ می زکه د شروع چکه مزایقه ده کم مزه او خوند نه هغه په ډوړی کې داخل شي او ورنودي نا رسول الله صلی الله علیه وسلم فضیلت بیان کړی دی د ماته ډوړی او وی قال حدثنا محمد المصنع حدثنا مولا جعفر امام ترمذی نوث نقل کړی محمد المصنع نه هغه روایت کړی محمد جعفر نه نقل کړی شعبان شعبان نقل کړی عمرو بن مرنا هغه نقل کړی مرة الحمدانی نه هغه نقل کړی د ابي موسى نه ابي موسى روایت کړی د ربی صلی الله صلی الله علیه وسلم نه قال وی نبی صلی الله علیه وسلم کاملا من الرجال كثير فصلو کی کامل او پورا خلق ډیر دی او ولم يكمل من النساء او فور ندی د زنانو نه الا مریم بنت عمران مگر مریم بنت عمران دا اسیه چې خزه د فراون دا او غرواله د عائشه په نورو زنانو باندې په شان د غرواله د ماته جوړی دی په باقی طعام باندې په نورو طعامونو باندې په زنانو کې مریم بنت عمران او اسیه چې خزه د فراون وا او عائشه دا کی کمال او فرواله موجود دی او بيد عشر زلانها په زلت ذکر کو په باقي زنانو باندې چې د عشر زلانها په نور زنانو داسې په زلت او فوقیت لري لکه څنګه چې د ماته جوړډي په نور تو عمر باندې په زلت او غراله دي په دې باب کې راوي د عائشه د انس نائم ترمذی و چې د دې سسنو زید با ما جاء ان حش اللحم نحشن مقصد دې د دې باب چې په غاخ باندې غوخه را پرې کول د اډوکینا دا جائز ده چې اړو کې ده او ته تر غوخه په غاخونو باندې راشلې او راجودا کې نه دا جائز ده باب دې په بیان دې کې چې اوش لوی غوخه لره په غاخونو سره و بي قال حدثنا عبد المنين حدثنا سفيان بن عطان عبد الكريم ابي اميه امام ترمذي روي نقل کوي د احمد المنين عن قيد سفيان بن عطان عن قيد عبد الكريم ابي اميه نا هغه نقل کوي د عبد الله بن حارث نا قال عبد الله ابن حارث وی زوجنی ابي نکاح وکړل مال پلارزما فدعا اناسا خلق راوغه تل پای کی مختلف دعوت ورکړل خلقی ولما تیار کړل او د وادو ډوډۍ تیار کړل
او خلکو لپاره دعوت ورکړل. پیهم پای کې صفان ابن امیوم فقال هغه ولې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې را جدا کوي غوښه لرا په غاښونو باندې نه شن پر را جدا کولو سره فانه احنا و امر او زکا په دې غاښ باندې راشلول د غوښې احنا او لذیذ او خوندور دي و امر او او زر ازمیدون کی دي چې په دې غاښ باندې غوښه د اډو کې نه راوښلې نه دا خوندم پیدا کوي او لذت او مزم پکې دا او زر ازم کیږم. په دې باب کروي د عائشه د پر امام ترمذی لالا ابن بجر مغه د حدیث د عبدالکریم نه کلام کړل بعض محدثینو په بار د عبدالکریم معلم کې چې د حافظه کې فرق پیدا شو هغه چا چې په کلام کړی دی نه پای کې ایوب سختانی هم دی با ما جاء نبی صلی الله علیه وسلم من الرخصه فی اللحم السکین. بعض حدیثو کې من راغلی دا چې تاسو غوخه م پرکوي په چاړه باندې نه هغه حدیث سندن ضعیف او کمزور دی لیکن صحیح حدیث دا دی چې په چاړه باندې په چاقو باندې غوخه پرکول د اډو کې نه جایز دا چې اډو کې ناغوخه په چاړه باندې را پرې کې او خوري او په چاقو باندې غوخه ته نه را جدا کې او خوري نه دا جایز دی. با ما جاء باب د بیان سره د نبی صلی الله علیه وسلم نه رخصت دی اجازه نه په لحمې په پرې کولو د غوخه کې او پر را جدا کولو د غوخه کې بس کې نه په چاړه سره. و بي قال حدث محمد بن غيلان امام الترمذي روایت کړه کې د محمد غيلان نه اغه نقل کې د عبد الرزاق نه اغه نقل کې د معمر غزهري نه زهري نقل کې د جعفر بن امي زمري نه اغه نقل کوي د خپل فلار امیه نه انه را چې امیه لیدل رسول الله صلی الله علیه وسلم احتز من كتب شاتن چې په چاړه باندې پرې کول رسول الله صلی الله علیه وسلم غوغه د چاري د بزینه فاکل من وی خړه داینه ثم مزاید صلاتن به مانزه ته وتل ولم يتوضا او د سونو کړلو. امام ترمذی و چې د حدیث حسن او سیدی په دې باب کې راوي د مغرب نه شعبانه باب ما جاء اي اللحم كان احب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم بغوه کی د کم زی غوه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته محبوب و د زراع او د لیچی غوه با رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیره خو خولا او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اغا خو خوا د لیچی غوه زر پخیږي او ذوق او لذت او خوند هم زید دی. با ما جا باب دی بیان دی کی چې ای اللحم د کم زی غوه کان احبا چې و محبوب او خوندور رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بده کم زی غوه ډیر خو خوله. و بي قال حدثنا واصل بن عبد الاعلى امام ترمذي روایت نقل کړي د واصل بن عبد الاعلى نه اغه نقل کړي د محمد ابن فضل نه اغه نقل کړي د ابو حيان تيمي نه اغه نقل کړي د ابو الزرع ابن عمرو ابن جرير نه اغه نقل کړي د جابر نه جابر نقل کړي د ابو هريره نه قال ابو هريره اوتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم رات کله شو رسول نبی صلی الله علیه وسلم تاغه دفع الیه الذراع ورکله شو نبی صلی الله علیه وسلم تلی چه وکانا او پیغمبر یعجبه چه خو خو بر رسول الله صلی الله علیه وسلم غخدلی چی پنه حسن منها په غاخ باندې دغه نه غخ را اوشل ول او راجو دی کړل. په دې باب کروي د ابو مسعود او د عائشه او د عبد الله ابن جعفر او ابو عبیده نه امام ترمذی چې دا حدیث حسن او صحیح دی. ابو حیان نوم دی ابن سعید ابن حیان تیمی ابو زرعه ابن عمرو ابن جرير نوم دی حریمون. و بي قال حدثنا الحسن محمد الزفراني امام ترمذی وی چې مونږ تاریخ بیان کړ حسن محمد الزفراني هغه روایت نقل کړی دی ابن ابو عباد نه هغه روایت نقل کړی دی فلي ابن سليمان نه هغه نقل کړی دی وحاد ابن يحيى من ولد عباد ابن عبد الله ابن الزبير چې دا په اولاد دو عباد ابن عباد چې زید د عبد الله ابن زبیر دای په اولاد کې راځي هغه نقل کړی د عبد الله ابن زبیر نه هغه نقل کړی د عائشه نه قال الداوي ما كان الذراع نو لچه احب اللحم محبوب او خوخ رسول الله صلی الله علیه وسلم ولكن لا يجد اللحم لكن رسول الله صلی الله علیه وسلم بغوخ نه مندلا الا غبا مگر کلا کلا ولكن لا يجد اللحم رسول الله صلی الله علیه وسلم بغوخ نه مندلا الا غبا مگر کلا کلا نفكان يعجل اليه او چې جلتی بکول رسول الله صلی الله علیه وسلم دیتا ولانه اعجلها زکا چې د په خیدل بجل کېدل زکا د په خواله بجل کېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم زکا زراعه په خواله
هذا حديث حسن دا حديث حسن دي امام ترمذي وي لا نعرفه نپجن من دلرا الا من هذا الوجه مگر پدي سند سرا من دا حدیث پدي سند سرا منقل شوي دي او روایت شوي دي نو مقصد دا قول دا عشر زلانها دا شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د لیچی غوخه په دی وجه باندې خوخوله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوخه نه مندله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوخه ډیره خوخه و نو چې کله به غوخه ملاو شوله نه پای کې به لیچی خوخوله ځکه چې د پخواله بجل کېدلو او پخواله به زر کېدلو نه دا عشر زلنها د دی وجه بیان کړله او د دې وجه عشر رضی الله عنه ذکر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د لچغه په دې وجه باندې خو خوله او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا محبوب و. سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا الله واستغفر واتوب اليك. اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي ذنوبي الا انت لا اله الا انت. ډیره مننه شیخ صاحب ژوند دی اوسې. درنو دوستانو الله تاسو هم ډیره مننه کوو چې زبوک خبرونه مو واورده. خو وخت ولرې شل عجز مقابلين اديبا دهر يو چاما صفر كريز كال ويل وبليغان زمون رسول صفر كريز كال ويل وبليغان زمون رسول بلس دل بيخ بيبي تل مشغول بو عبادات كي تلاش بابا يجر ليخ بل ألا تو منات كي بيشتر دک جرول پوست کے وہ غربات کے جڑ شوے بچا پی د بدن پہ ہر جہاد کے زوری دلے کڑے دلے دے پا غم دخل امت کے خو افسوس امتی پرو دنند غیر پا محبت کے پا محشر کی یاد بھی ہم امت یا نظم رسول پا محشر کی یاد بھی ہم امت یا نظم